الرحمن الرحیم. څنګه کولی شو موږ خپل کمپیوټر ته پاسورډ ورکړو؟ موږ په وینډوز 10 کې په شپږ طریقو کولی شو چې پاسورډ ورکړو خپل کمپیوټر ته. اول چې دی موږ سره فیس لاکر دی. موږ د کولی شو د فیس لاکر په واسطه موږ هم خپل کمپیوټر ته پاسورډ ورکړو. خو هلته یو څو سټیپه لري، هغه به ته ترسره کوې. سیټ اپ به فعاله ما په ویډیو کې نور معلومات ورکړي دي. بل چې دی موږ سره فنګر لاکر دی. موږ څنګه کولی شو چې خپل د ګوتو په واسطه موږ خپل کمپیوټر ته پاسورډ ورکړو. بل چې دی پین دی موږ سره. څلورم چې دی موږ سره دی د فلش په واسطه موږ څنګه کولی شو چې پاسورډ ورکړو. پنځم چې دی موږ سره خپله دا کم ساده پاسورډ چې دی موږ کمپیوټر ته ورکوو دغه دی. هغه موږ سره د پکچر په واسطه ده. د پکچر په واسطه موږ څنګه پاسورډ ورکولی شو. په دې پنځو کې چې دی ما لږ انټروډکشن معلومات مې ورکړي دي، خو فقط یو دانه چې کوم موږ سره ډېر مهم دی هغه چې کوم موږ سره دی دغه کې ما پاسورډ مکمل هلته طریقه تاسو ته ښودلې ده، او خپل کمپیوټر ته مې په دې یو طریقه پاسورډ ښودلی دی. دا هغه طریقه ده چې موږ هر یو څوک چې غواړي خپل کمپیوټر ته پاسورډ ورکړي هغه کولی شي چې دغه یو طریقه ډېره مشهوره ده. همدغه یو طریقه ما استعماله کړې ده. که غواړئ کمپیوټر زده کړئ، کمپیوټر تخنیکونه زده کړئ، نو زما چینل سبسکرایب کړه، زنګنامه هم فعاله کړه. که چیرې ویډیو ښه وه نو لایک مو هېر نه شي. ورسره کمنټ ضروري دی. کمنټ راته وکړه. که چیرې په کمپیوټر کې مشکل لرئ، کومه پوښتنه لرئ، په کمنټ کې راته ولیکئ. سمه ده. ورسره که یوټیوب کې مشکل لرئ، که فیسبوک کې مشکل لرئ، تاسو کولی شئ له ما څخه پوښتنه وکړئ. آسان یم. سمه ده. نور به د کمپیوټر په سکرین ګورو. Welcome Afghan World Education YouTube channel. بسم الله الرحمن الرحیم. سرچ ته به ته راشې. سرچ کې به ته پاسورډ ولیکې. پاسورډ د چې کله ولیکې موږ سره دلته راځي چانچ یور پاسورډ. که چیرې تاسو سره فقط پاسورډ ولیکې دا اپشن رانغی، تاسو کولی شئ بیا چانچ یور پاسورډ دلته ولیکې. وینډوز 10 د ما سره. سمه ده. دلته موږ څو رقمه پاسورډ ورکولی شو. یو رقم پاسورډ موږ سره چې دی وینډوز هیلو فیس. د دې په واسطه موږ کولی شو خپل فیس لاک پاسورډ ورکړو. کله چې کمپیوټر مخامخ سکرین ویب کم ولري، هغې په واسطه موږ کولی شو دې سیټ اپ د سیټ اپ به انسټال کړي. هغې نه بعد ته کولی شئ فیس لاک ته دې ته ورکړئ. دوهم چې دی موږ سره راځي وینډوز هیلو فنګر. فنګر لاک هم ځان ته سیټ اپ لري. فنګر لاک چې ته غواړې پاسورډ ور فنګر لاک غوندې دلته موږ سره بعضې کمپیوټرو کې تیار هلته ځایونه لري، ساحې لري مکمل. پوه شئ. هغې سیټ اپ به انسټال کړي، بیا موږ سره دا کار کوي. او بل دریم چې دی موږ سره پین په واسطه وینډوز هیلو پین. د دې په واسطه کولی شو موږ پین ورکړو. 8 به ووهئ موږ سره پین ورکوو. خو دا زیاتره موږ نه استعمالوو. 1 2 3 رقمه. څلورم رقم موږ سره دی سکیورټي کی. سکیورټي کی رقمي پاسورډ دی. دغه پاسورډ چې دی موږ تیار مخکې تر مخکې چې کله موږ دلته پاسورډ ورکوو منیج ته، دې نه بعد موږ فلش ورکوو تیار کمپیوټر ته. کله چې کمپیوټر ته فلش ورکړو هغې نه بعد موږ چې کوم پاسورډ دلته وو تیاره فلش کې ثبتېږي. کله چې موږ کمپیوټر چالانو فلش به پکې ورکړي، هغې نه بعد موږ سره کمپیوټر خلاصېږي. او پاسورډ چې دی دا خو عام طور همدغه زموږ پاسورډونه دي. دې نه پس به تاسو ته وښیم همدغه پاسورډ زه ورکوم خپل کمپیوټر ته. بیا دې نه مخکې چې زه پکچر پاسورډ باندې خبرې وکړم باز وکړم، ما یو ویډیو جوړه کړې ده چې څنګه کولی شو د کمپیوټر څخه مکمل ویروسونه له منځه ویوسو کړو. په دې کې ما 2 ویډیوګانې بیا جوړې کړې دي. یو چې دی یو کې مې 5 طریقې ښودلي، بلکې مې 6 طریقې. که چیرې تاسو دغه 6 طریقې خپل په کمپیوټر کې ورځ کې یو ځل یا هفتې کې یو ځل تاسو ووهئ، تاسو به کمپیوټر وایرس نه وهي. سمه ده. پکچر پاسورډ. پکچر پاسورډ چې دی موږ کولی شو یو عکس پاسورډ ورکړو. تاسو به په موبایلونو کې کتلي یو ساحه دلته سلیکټ کېږي. وګوره دغلته علامه موږ ته ښیي چې دغې ساحې څخه دومره کش کړه تا سره به دا کمپیوټر بیا خلاصېږي. دغه ځای ته وکړه. دغلته چې کوم ستا خوښه وه هغه به کېدای شي هر رقم پاسورډ چې ستا خوښ وو همغسې بیا همغه طریقې باندې لاړ شه. ته کولی شې چې پاسورډ ورکړې. ګوره ته داسې هر یو شی چې ته انسټالوې هغه یو پروسه لري. پروسه به ته صحیح ترسره کوې بیا تا سره کار کوي. که چېرې تاسو غوښته په دې رقم پاسورډ ورکړې بیا ورکړې، پروسه به یې ترسره کړې، تاسو کولی شئ چې پاسورډ ورکړئ. که چېرې پروسه ترسره نه کړئ تاسو نه شئ کولی پاسورډ ورکړئ. دا کلوزومه ما سره فقط دغه پاسورډ ډېر مهمه ده. پاسورډ sign in with your account password. کله چې زه خپل اکاونټ خلاصوم باید یو پاسورډ تاسو ورته وټاکئ. سمه ده. د دې په واسطه موږ خپل اکاونټ ته پاسورډ ورکوو. که زه راځم چې فقط پاسورډ ورکړم چانچ وهمه نیو پاسورډ. دلته ما سره خو پاسورډ نو فعلا زه نوی پاسورډ ورکوم خپل یوزر ته. سمه ده.
زه پاسورډ ورکوم کنفرم پاسورډ کوم پاسورډ چې بره وهلی دی همدغه به لاندې بیا دلته ته ولیکې و د وهه دلته به ته داسې آپشن ورکړې همدغې پاسورډ سره مربوطه یي یو څه ناڅه همشکله یې وګوره دلته ما پاسورډ داسې ورکړی که نه په غټو حروفو مې ورکړی دلته زه ورکوم په وړو حروفو سمه ده چې همشکله یي ورسره وګوره دې سره لږ داسې چې یعنې په یاد دې راشي کله چې ستا نه پاسورډ هېلېږي دغلته یو آپشن درته همداسې درکوي یو شفر درکوي this is request failed پوه شو چې درته یو ریکویسټ درکړي چې که نه کله پاسورډ د یاده نه دې ځي دلته تار یو نښه درته درکوي چې وروره ته دغه پاسورډ تا ورکړی و که نه دغه خو نه ده ته چې فکر کوې او ما خو پاسورډ په غټو حروفو دلته ورکړی اول حروف سمه ده نیکس به ووهئ نیک نه بعد به فینش ووهئ کله د چې فینش ووهه زه ګورم چې ما سره پاسورډ اخیستی دی یا نه دی وینډوز ال وهمه ما سره کمپیوټر بندېږي کله چې خلاصوم ما سره مکمل پاسورډ اخیستی زه پاسورډ ورکوم په دغه اسانې طریقې موږ کولی شو خپل کمپیوټر ته پاسورډ ورکړو که چیرې کومه پوښتنه لرئ نور په کمنټ کې راته ولیکئ